دا یو څو ورځې کېږي سرم چېرته خیرات نه دی خوړلی. تا بل پارټنر ترین کوم، هغه اکثر دې باره کې معلومات دي. هلو زیر. هلو کم ځای کې؟ بس کور خوا ته ولاړ یم. کنه چېرته څه خیرات میرات نشته؟ مړه دا یو څو ورځې کېږي سر هم خیرات نه دی خوړلی. څه کنه، سبا د احمد علي د ورور واده دی کنه. نه مړه. او کنه، ځان تیار کړه، زه بل پارټنر ته رنګ کوم چې هم راشي، بیا به درې واڼه یو ځای ځو. صحیح ده، زه ځان تیاروم، زه درځم. صحیح شوه؟ صحیح شوه. السلام علیکم. چ نره نره بارانو چ جانان میرا سارو. او خیرات بچی، ولی کوم شم باران دی په ایمانو. الکه جلال نه دے راځه چې ورشو. جلال ودرګه ودرګه لکا الکه جلالا. السلام علیکم. سلام. خیرات دی، خیرات خیرات دی ورشو والا. اسب دی تا ته ولې موږ دروغ تات موږ نور کله دروغ ولې مړو ما خبره وکړه چې ځان ته مړو ما خبره وکړه چې بس خسته باران دی ورته پنځه شکل روان کرا دا ودرګل کښه ماما پکې بوڅه کنه. صبر صبر مړه نر خېټه صبر ځان پرې د مړه دادا پیاده راځه. صبر صبر ځه ځه زلګ درخې جام کنه ما خېټه کنه زيره ور لګ. السلام علیکم. څنګه خې مونږ ملګری خیرات کوم ځای کې دی؟ دغه تدری راځي چې ورځو او راځي شپ راځي راځي شپ شپ راځه زه مخ کیشه دا دغه پټ کو زیره چل مول مخ واره سایکل وته دلته وته بس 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 السلام علیکم. خیر. السلام علیکم. څنګه خیر؟ څنګه چلی خیر؟ ډېر ښه ډېر ټیک ټاک. واده لري؟ واده دلته خو دی یار داس ما چې دنی یری دلی الا خپل را بس پسد باندې را صد نه چراغ دی تون له مونږ غړي دی یار داس کم کلی ولې مړه مونږ څه چراغ یالتا خوڑ خواتا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو بس اوس زه کار آدم خدا دا خو روجی موجی پکی گوره یو نسی گوره خیلی کم دیگه خیلی کم دیگه خیلی کم دیگه سعید از اوش سعید آقا. سلام علیکم. سلام علیکم. ما سنگ خیلی ها برابر یا سنگ خیلی نور کم زگی یه رو نه پیجن دی دا دی بر کجی ما کنه ولی تمال پیجنی سو چه از بیا حالا دوست ما نه پیجنی از تا آقا دا زمون مرگر نشان هات از سنی شو بخواه خصد ما دوتن نیش شو سیت شو بخواه الکا اگه پینده دو جرو لی زر که شاو که گینزی گی وره نه وقت دو پی چاول بکلا رکی دوا با پل دونگا سم بوگی شیم زالی مکمور بنا گیر سر شاولی بگی سیتی بلا جیز بلیر آنه را باب سی من زمون کور کم سر این فخ شوی گا سی چلو سی چلو سی چلو مرن پکو دا پروګرام پروګرام چې بازار باندې خبرې کوم ما پوهه کړو خبرې نو څنګه د چې چلې کنه چې نن ګوره چې پاخانه کې ها یو خیرات نه راغلم ځان مې مول کو بچیم پوهه کا سم په خو زه روجي درولم صحیح ده. آ وا وا بس صحیح ده دبر سه په خوړیا په برا کړو په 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 مړو سم سم ځل کو وی دې کړې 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 په پرانا سمې مودې کا سم نه اوري وګه بس وځه کړې خېټه نور په څه شامل مرحبا انا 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 مرح
No.